وملا إسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد ما في علمك. معزز علماء الكرام، أوليك لي دې چاپېر شل اوسېدونکو، او څومره چې زه نظر واچوم نو تقریبا چې 80% پکې مېلمانه دي. رب العزال جل جلاله دې د مرحوم محمد رحمان مغفرت نصیب کړي. قبر دې الله جل جلاله دې جنت باغی چوکر زئی. په دې چاپېر شل کې په دې کلی کې هغه خالمن چې پیدا شوی وي، یا خو وخت یې ډېر شو، د څلوېښتو کالو نه زما تل راتګ دی، او زما سره ډېره جغت ورورولي وه. ټولو په اخلاص سره ده وایي چې الله دې وبخښي. عرضه دي جی، چې تاسو وګورئ چستان وړاندې څوک راغلي و، چرته لاړه. دا کلی به دغه رنګ آباد وي، دا لارې کوڅې کې به خلک تګ راتګ کوي، خو کوڅه باغي خو خلک به بدلېږي. د نن نسل کال وړاندې تاسو کېده د یو قسم نو کوم چې ناسي نور خلک وو، خو زموږ دوران دی، الله عالم دی، د مور د ګېډې ژوند معلوم دی. نه میاشتو پورې، زیات نه زیات دوه کالو پورې، امام شافعي رحمت الله علیه دوه کاله د مور په ګېډه کې تېر کړي، او د قبر زندګي معلومه ده چې د اسرافیل علیه السلام ونفخ فی الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون، هغه ټیمه پورې انتظار دی. یو دا ژوند دی چې د دې ژوند څه پته نه لګي، او دا ډېر ښایسته ژوند دی. علی المرتضی رضی الله تعالی عنہ نه چاته پوښتنه چې د دنیا ژوند ښایسته دی که د جنت ژوند ښایسته دی؟ او د دنیا ژوند ډېر ښایسته دی. چې څنګه؟ یو په دنیا کې د الله رضا نه ټوله کیږي، او په جنت کې به د انسان رضا وي. چې ته څه غواړې تاته به ملاوېږي، او په دنیا کې چې الله څه غواړي هغه وشي، دا ډېر ښایسته ژوند دی چې الله پرې رضا شي. او دا ژوند دومره قیمتي دی چې د دې په سیکنډ جنت ملاوېږي، او په سیکنډ پاتې کیږي. جنت چې هر څومره قیمتي دی، الدنیا او مزرعه الاخره، دا چې دنو دا کرونده د آخرت ده.
امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائشی کہ چرد دا انسان دا مرن پا دولت خلاصی دیشوے نو غریب خوب یوں نوے پاتی شوے و دا سے خیستہ قانون دیشی دا عمر چیدے دا انسان پا غریبی کمی گی نو دا مالدار پا مالداری زیادی گی نو یو دیر خکل نظام اللہ رمولے دے نا پا غریبی کمی گی و نا پا پیسو زیادی گی بس یو مقرر تے دا غیر انسان رازی امام غزالی سے فرمائی کہ چرد انسان د مرګ نه په دولت خلاصې دی شم امیران دولت من به ژوندي وي دا غریبانان په ټول قبرونو کې پراته وي او داسې نه ده که چېرته انسان په افرادي قوت باندې بشکېدی شوي داسې ډېر خلک شته چې په لکونو په سلګونو زرګونو نوکران ورسره وي کپنۍ وي لیکن هغه نوکران چاکران د مرګ نه شي خلاصولی چرته مرګ په سیاست نه سړی د انسان د مرګ نه په سیاست خلاصېدی شوي نو ستاسو د ښایسته ملک د سیاستدانان چې دي دا خو په دې دنیا جنتیان دي نو دا خو بش پاتې شوی دی خو په سیاست هم څوک نه پاتې کېږي او که چېرته په نیکو اعمالو باندې انسان د جنت نه خلاص د مرګ نه خلاصېدی شوي نو زه وایم چې په مخ د ځمکه باندې د انبیاو نه لوی خلک نور دي شته هغه لوی خلق د دې دنیا نه لاړل او دې دنیا کې دا لږ ژوند خوند کوي ډېر عمر بیا د بېعزتۍ شي حضور مبارک د ډېر زیات عمر نه پناه غوښتې چې سړی ډېر بوډا شي اللهم انی اعوذ بک من ارذل العمر چې انسان بیا مونځ هم نه پېژني روژه هم نه پېژني او داسې شیخ فانی عمر ته داخل شي د خپل ځان نه خبر نه وي جون بس دغه شپېتو پورې زیات نه زیات تېرو یو پورې ورسېد بس دغه ژوند دی دا مخکې هسې شمار دی بس کلونه شماره نور څه مقصد دی نشته معاشره کې بس صرف دعا ته پاتې شي مړه ژوندي هم دنه پاتې شي د ځوانۍ عمر او تر دې شپېتو کالو پورې عمر چې دی بس دا ستا عمر دی دا چې دا خپل ځان په خپله سنبالې دا خپلې جامې دا خپلې کپړې دا په خپله اچې وړو بولوله غټو بولله ځي بس دغه دی ژوند دی او چې د دې نه اخوا شي نو بیا بېعزتي ده نو الله مو دې بېعزتۍ ژوند لنډه ورکوي او پاتې شو د دنیا د ژوند خبره نو دا خو اله العالمین جل جلاله قرآن مجید کې فرمایلي دي کل من علیها فان هر هغه څه چې په مخ د ځمکه دي دا به فنا کیږي فنا خو شته لیکن سرور کونین جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بذاتكم قران كريم نازل لرب العزال فرمائي منها خلقناكم ما تاسد دي خورن پیدا کریئن وفيها نعيدكم دوباره بمستاس اعادة دي خورتكم ومنها نخرجكم تارة أخرى دوباره بمتاز بياد دي قبر نرو بازو پورز دا قیامت باندی